اوس بل خبر دغه اف ای ټی اف هدف تر لاسه کولو لپاره د چیریټي کمیشن نه رجستریشن نه کوونکو غیر سرکاري ادارو خلاف کاروایی هدایت شوله. صوبایي حکومت د سماجی بهبود او سنت سره تړلي ټول ان جی اوز ته چیریټي کمیشن سره رجستریشن کولو هدایت کړی. تفصیل اخلو د خپل همکار محمد فهیم نه. جی فهیم صاحب، حکومت د غیر رجسټرډ تنظیمونو لپاره څه پالیسي جوړه کړې؟ جی تاسو څنګه ذکر وکړه چې فائنانشل ایکشن ټاسک فورس چې کوم هدایات ورکړي دي یا کوم گائیډ لائن ورکړي دي حکومت پاکستان ته، هغه کې دا گائیډ لائن هم دی چې څومره هم موږ سره غیر سرکاري ادارې دي یا ورته مونږ اور قیام کې این جی او وایو، دا هغوی فائنانشل ټول ٹریل چې دی هغه معلوم کړي چې څه پیسې کوم ځای نه راځي او دوی چېرته دا پیسې خرچ کوي لګیا دي. نو هغه دپاره د ریچرتي چې کوم کمیشن دی هغه سره رجسٹریشن لازمي دی. دې حوالے سره ایڈیشنل چیف سیکرٹری په مشوره کې یو اجلاس شوی و چاہے کہ نہ فیصلہ ہو شوا چی دا دو ڈپارٹمنٹ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اور انڈسٹری ڈپارٹمنٹ دوی سرا زیادہ تر این جی او رجسٹر کی گی دی بخل ٹول دن جی او صدا ہدایت جاری کی جتا فول چیریٹی کمیشن صدا رجسٹر کیا اور بیا آگے نہ پس تفلا جس سمرا پیسی رازی تا سو بدا آگے ٹریل ہم کھائے کم جائے کیا پیسے خرچ کروے آگا ڈیٹیل بہم تا سو شیئر کروے اور دا ٹول ڈیٹیل چیزی بیا دے حوالے سرا بدوی ایف اے ٹی ایف تا ہدایت جاری کی. نو دے حوالے سرا دا زینا شویدا چی کم کم این جی او یا غیر سرکاری ادارہ دغه رجسٹریشن کې لګ ډیلے کوي یا انکار کوي یا صرف مگر ادا کی کینه د خلاف سخت کاروایی کیږي. دغه لټر کې هم دا وینا شوی دا چاوی نشاندهی وکړه چې دا کمی داری دي چې هغه دې انکار کوي لګیا دي د خلاف سخت کاروایی وکړه او بیا دا غوی رجسٹریشن هم دې کې منسوخ کی دي شي دا غوی فائنانشل ایکشن ټاسک فورس مطابق خپل رجسٹریشن د پاکستان چیریټی کمیشن سره نه کوي. جی ډیره مننه محمد فهیم تفصیلات لپاره. ایف ای ٹی ایف خلاف هدف ترلاسه کولو لپاره د چیریټی کمیشن نه رجسٹریشن نه کوونکو غیر سرکاري ادارو خلاف کاروایی هدایت شوی. صوبایي حکومت د سماجی بهبود او سنت سره تړلي ټول این جی اوز ته د چیریټی کمیشن سره رجسٹریشن کولو هدایت کړی.